أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زاهد اطرمان تي يپر بیا استاد خدمت کے حاضر زمین چک پروگرام دے سپین خبر سرا انن من سرا پسپین خبر پروگرام کے من خصوصی طور پر انوائٹ کر دے مردان سینئر جرنلسٹ منظور حسین صاحب منظور حسین صاحب سرا من گا دو دے ٹاپکس بانے خبر کو یو چے 19 مارچ بانے کم ان 20 الیکشن دے زمینی الیکشن دے چکم دا تحریک انصاف سابقہ رکن قومی اسمبلی مجاہد علی نشست بانے دوبارہ کی گی آگے بانے میں خبر کہوں چے ڈسٹرکٹ افسر چے دے داغ نامینیشن شوی دے کاغذوں نو چکم کاغذات نامزدگی کم سلسل آغم شور شوی دا دویم ٹاپک زمین چکم دے آگا مہنگائی دا چے بیتحاش مہنگائی چے آگے عام خلق عام انس انتہائی پریشانہ کردی دیو آگے دیر دائی جن دیر سختے سرا تیری گی انو پاگے ہم خبر رکھو اور دویم چے دے چونکہ پیٹے حکومت داٹی ہی حوالے سرا عام سڑی تا عام کس تا یو حق ورکڑے دے چے آگا دا گورنمنٹ وسائل حوالے سرا آگا تپوس کولی شی انو آگے بانے ہم خبر رکھو چے آگے بانے چاچا کم کم مت کی کم کم ادارو حوالے سرا درخواست ورکڑے دے یو درخواست راغلے دے دا سابق صوبائی وزیر خوراک عطیب خان حوالے سرا آئیم ڈسکس کو نو منگ لنبے خپل ملمت تزو مزر حسین صاحب تا آگا تا خپل پروگرام خوش عملیت بھائیو دیر امیر بانی جی صاحب ہدایت جی صاحب ستاسو دلی ٹیم چی تاسو ملت دعوت را کو دے خپل پروگرام کے منظور بھائی سنگ چھ ما لمبی ابتدائی کلماتوں کے ذکر ہو چھ زمین لمبی ٹاپک چھ نن کم دے آگا دا قومی اسمبلی این اے 20 20 بانے زمینی الیکشن دے دا آئے کاغذوں چھ کم داخلے دا دے نو پرون نشور شیو دی پاگے بانے مخ کی چھ کم دا طریق انصاف رکن قومی اسمبلی مجاہد علی دی کاغذوں چھ دے آگا پرون جمع کردی دی دے بانے چھ کم تاثر انفارمیشن دی آگا سامین زمین سامین سر شیئر کی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہدایت صاحب 16 قومی اسمبلی داسی خلقی دی چھ پاگے باندے آگا چونکہ پی ٹی آئی آگے کے استفاگانے ورکڑے وے پاگے باندے با 19 مارچ باندے مارے ککی گی او داغی دا پارا دا کاغذات نامزدگے اب دا سبا نے شروع کی گیا او دا تقریبا سبا مطلب 10 فروری دا تر دا 14 فروری پوری بچے کمدین دا کاغذونا جمع کی گی بیا پاگے کسی کمدین مطلب دا دے چھ مسترد و منظور کی دل دا 22 فروری پوری دی او داغی نفس بیا دی آغا خپل مطلب دا چھے 27 فروری پوری آغا ٹرائیبیونلز اپیلو نکی گی بیا با 27 فروری پوری 28 فروری بانی بچے کنن پایی بانی نظر ثانی فرست چھے کنن آغا جاری کی گی زمونگا چھے کم دا مردان خلق دا این 20 پاگی بانی ہم چھے کنن داغا مارکب کی گی او پداغی که دا چونکہ تاسو تا مجاہد من خوتا مجاہد خان وای مجاہد علی وائے نا دا چکلا اسمبلی علاقہ دی استباغار منظور کرنے نو پا چکم لسٹ آگے میں خپلے وجہ دا مجاہد خان دے خب آئے گرے کرو چرا مجاہد علی نو مونگو بھئی مجاہد خان مجاہد خان یا مجاہد علی چکم لے آگا دا آگا دا استفادہ ورکولو نا پس دا سٹ چکم نے دا خالی شوے دے نو پا دی بانے بدا گا مارکا پا 19 مارچ پاندے وی او دا سبانہ وچکم نے نو کاغذات نامزدگی شروع بلکل حسین بھائی چونکہ اترشوے دیکھے شک نوچہ پی ٹی آئی یا لہر ہو یا داغی یا عوامی انقلاب پر تولے شی مجاہد علیم پاگی کی ہوتے ہو اور داغت زیاد تر داغت عطیب خان دوگو استعمال کرلو چونکہ عطیب خان نلتا آو وقت داغت زیاد مقبول لیڈر ہو عطیب خان او سم جدے آگا پا عطیب خان ڈیپینڈن دے تسے گانے چی چونکہ داغت اس زیمی الیکشن دے داغت درسروں کو روپے ہم لگول گواڑی نایا مجاہد علی با دا الیکشن دا با اگر برداشت کری یا با دا دا اگر مخ کی بوت لیشی
خلیصه با مخکی خو داو چه پا 2013 کیم یو الیکشن شو پا 2018 کیم شو اتی فان چه کم دینو اگی کیم مطلب صوبائی اسمبلی سیٹ گٹلیو و بیا پا دویم پیر بیا گٹلیو نو داغا دا اتی فان سرا دا پی ٹی آئی اخپل یو بینک اوٹتی او دا اتی فان دا اگی سرا زان لیو اخپل یو دا غشت دی مجاید خان چونکه اگه سرا پیو دغی کیو د قومی اسمبلی دغه چکه مخالکته د صوبایي اسمبلی نه پای کی شانه بشانه اغه یو بل سره مطلب دا چې ملاتړ کو اوس دازل چې کوم مجاهد خان دی د مجاهد خان کو دریږي نو انډیپندنت پاغه باندې بدایو سیز راځي هو د قومی اسمبلی کزه تاسو ته وایم نو اتیف خان دی نو اتیف خان خو ځان لیو صوبایي اسمبلی الته کې چې کوم نن سینیئر منیسټر پاتې شوی دی د دین علاوه د وزیر تعلیم پاتې شوی دی وزیر خوراک پاتې شو کیل ثقافت پاتې شو داغه یو ځان له حیثیت دلته پاتې شو خو مجاهد خان که تاسو وګورئ نو مجاهد خان ته هیڅ قسم وزارت نه دی ملو هغه شانتي هغه هلې ځلې او په دغه کې چې کوم په خپل حلقه کې دننه هغه صرف او صرف تر دغه پورې محدود و د جرګو پورې او د صلح او د مصلحت پورې چې کوم نه محدود و نو دا د هغه لپاره یو سخت ټاسک دی چې لکه مطلب دې که دې ته ودرېږي نو ډېر زیات سخت دغه به وي بالکل تا بالکل قاضی صاحب تا څنګه وی چې دا یقینا دا بل مجاهد علی د پاره انتهایی ډیر غټ ریسکی چونکی دی وخت کې اوس ټیمپو هم نه جوړه ټیمپو به جوړ غواړي او چې کوم د پارټۍ کوم اراکین اسمبلی ده نو هغه هم ختم شوی دی نه به دغه برداشت پنډ نه کوشي نو لکه مجاهد علی د پاره به دا ډیر مشکل لګي سخت مرحله او دې سره سره چونکی مونږ خبره کوو دویم ټاپک طرف ته ځو دا چې کوم موږ چې مهنګای ده او انتهایی پرایس هایک دی او ډے ټو ډے چې دی لکه دا کوم چې روزمره اشیا دي اشیا خو د نوش چې د قیمتونو بڑھاوی کاری صاحب ته څه غنې چې چونکه متوسط طبقه زیات تر افیکټ تا څه غنې چې د حالات کم تر روان دي انسرټینټی دا غیر یقیني صورتحال دی د عام خلکو وسه کی هدایت صاحب ملک کې د ډالر کمی دی او په بلیک باندې ډالر ملاویږي د دې په وجه باندې د پټرولو مهنګایي به خامخا پټرول به ګرانیږي د هغې په ریټونو کې به شاید چې نور هم زیاتوالی راشي او دا پټرولو د ګرانېدو سره سره چې څومره سیزونه دي د استعمال مطلب کا ګروسري ده یا نور څه سامان دی یا تاسو وګورئ انفراسټرکچر ولاړ دی یا چې کوم نینو دیاړیدار طبقه ډېر زیاته چې کوم نینو هغه په تکلیف کې ده که تاسو وګورئ نو داسې اوړه نشته دی اوړه هغه دیاړیدار طبقه چې کوم نینو هغه ټوله ورځ هغه وړو پسې در به در دي نو داسې یو سچویشن دی چې دا تر څو پورې ملکی حالات به هله ټیکېږي چې لکه الیکشن وشي او لکه پراپر یو ګورمنټ راشي پراپر یو حکومت راشي ادروایز حالات مطلب دا چې دلته نگران حکومت ته په پنجاب کې نگران حکومت ته چې کوم دغه راغلی دی په وفاق کې نو هغه هم چې کوم د دوه درې میاشتو لپاره راغلی ده نو زه دا یم که بالفرض پراپر الیکشن وشو او د هغې نه پس چېرته حالات نارمل شو خو ټیک ادروایز حالات ډېر سنګین طرف ته روان دي او زیات تر متاثره خلک چې کوم دي دا غریبه طبقه متاثره شوه کاري صاحب څنګه چې تا وویل چې یاره لکه په مارکیټ کې نه صرف اشیا خو د نوش یا د پټرول دا څنګه ترانسپورټ سره تړلې لوبې چې ترانسپورټ تا ته په مهنګا ترین کراچۍ نه راغله روان شي نو هغه مخه دا غیر ریټم هاي کې دي شک نشته د اوړو شارټیج دا ځان لیو ټاپک دی چې را تیشوی پیټه حکومت 36 ارب سبسډایز 8 دا کړه خو پای کې پلورملو مالکانو تبعی وکړه او دا غي وزیر جوګا او سابق وزیر خوراک اتب خان دا غي راو په نظر نه ښکاری چې بای سبسډایز 8 سشوا کم غلاړه خو یو آزاد ذرای مد دا وی چر اوس چې کوم چې په مردان کې دی وخت کې اتب تور مله انډر کنستراکشن دا هغه پرابلم مالکان دي چې چا چې به سبسډایز 8 کې لګدوان لاسونه چې هغه راکلو هغه
دا سابقه حکمرانانو اشیرباد حاصلو نو دا یو ظلم دی دې ته په کوم نظر ګوري چې آیا لکه دیوان سي چیکن بیلنس نو شو او کوم دل یا فوډ حکام یا پرمل مالکانو یا دا سابقه حکومت مختلف مخصوص کسانو چې ای پکې کې دوان الله سو ولته دی ولې سره سوال غواړي هدایت سه دا سي ملیونو په دې کې شامل دي چې هغه سوسو واري هغه جرمانه شوی دي یا هغه چې کوم نن په بلیک کې نیول شوی دي هغه خلکو لا دی په بیا بیا چې کوم نن کوټه ورکړي د دې علاوه چې کوم ډیلران دي نو ډیلران له هغه ډیلران له کوټي ورکړي چې هغه ډیلران به وړه هغه ته پرې خودل یا غنم به هغه وړه چې هغه ته پرې خودل مطلب دا چې غنم هغه ته پاتې ټیک شو هغه په بلیک باندې خرڅول دی به چې کوم دا ډیلرانو دغه ډیلرانو به په نقدي پیسې هغه نه غشتي پلورمن ته کاری صاحب دا به لکه په ګیټ کوچ پلورمن سره کم لیستونه دا وه برای نام دا وه لکه دغه یو دغه چې بتل نو خپل کیش پیسې باغشتي زم تاسو ته دا وایم لکه اوس دا ریسنټلی چې کم لیستونه جوړ دي په دې لیستونو کې داسې خلک موجود دي چې زبدلته کې زموږ دلته نږدې یو پلورمن دی داغه مالک سره خبره تر وشوي هغه چې مان د دادا کسان د لیست دی ډیر نه غوړي او د دې ته ټلیفون کوم دین راځي الته چې په پاروټی کې یو ډیلر دی هغه مونږ ته پوسو کو هغه چې مان د درخواست ورکړ چې مال دې کوټه راکړي شو نو زه د دین څخه خبر يم نو دی په کې هغه ډی مینیمونه لیکلي دي خلکو پسې چې کوم نه غوړه چولې دي هغه فلورمینو ته پاتې کیږي دا فلورمینو باندې چیکن بیلس شته دي نه دا کاری صاحب تاسو کوم خبر کوئ یقینا چې هغه وخت خو سیاسی مداخلتونو وو چونکی نگران حکومت دی انویسٹیشن آزاد دی پکار چی ڈپٹی کمیشنر مردان عبدالرحمن صاحب داغر ٹیم پکار چی دی کی پورے چانٹیو کی ہو چکم ٹرانسپیرنٹ نہ صرف داغے ترسیلو کی بلکہ چکم ایکچول دکانداران دی کم چی مخ کن آٹا ڈیلر دی چی داغی لسٹونا دا کی جائے کے لکد دا دا پکنی چی بھئی دا رشتہ دار دی دا دوست دی دا راگر دی دا پارا اس پل اختیار دی آوالے سرا نو کاری صاحب انشاءاللہ وقتاً بوقتاً خبر بہم کو او یو درخواست بدی سوشل میڈیا زمین چتری دا اریانی چې کوم یو درخواست بالکل ور کړی دی د افغان خلاف چیرې ماته دی یو معلومات ته آر ٹی آی ایکٹ کې هم دی پی ٹی آی گورنمنت په 2013 کې پاس کړ د قومي سملینا او پای کې دا ویلو چیرې هر یو اداره باوند چې هر شهري آر ٹی آی ایکٹ مطابق سم معلومات غواړي هغه به ورکړي او هغه خپل معلومات چې کوم دی په خپل ویب سایټ باندې هم شیر کړی دی تحت باندې چې کوم دین مسلم شاه اریانی درخواست ورکړی دی افغان خلکه کې د حلقې نه بهر سموبینه 7 کروڑ روپې هغه لګی دی هغه درخواست ورکړی دی بالکل او دا لکه دا څنګه مو چې سوشل میډیا باندې دا ورکړي دی حوالے سره ما نن اتب خان سره د دې چې هغه موقف معلوم کوجی هغه صدر نو اتب خان سره ما خبرو شوې یقینا هر سړي د بکارې چې هر سړي د حق حاصل چې اگر آرټي حواله سره دا و کې دغه کم لا چې اکړه نو د دې لا پزت کوم دغه پی ټي آی راکینه سملی او صبحی سملی برازي او راغلم دي اتب خان باندې مسلم شاه دا الزام لګول دي چې د دلتا دوالي سه بنو باندې ټاون دی او هغه ته د سرکاري پند نالے راکڑی دی اور پشتے مشتے راکڑی دی ددی ددی وضاحت کی عاطف خان نائب په وضاحت کې دا خبره ما سره شیئر کړه چې چونکی زه ایم پی ایم او زما ته دا راغی یونین کونسل باقی مینشن کم نو ما وته بیا عاطف خان دا سوال وکړ چې عاطف خان آیا تا نه تا باندې خپل الکیه والا اعتماد کړی دی یا امیر برزن خان باندې خپل الکیه والا اعتماد کړی دا بے انصافی نه دا انصاف منافی دغه نه چې ته دا خپل الکیه پن اور کی امیر برزن خان یا امیر برزن خان او بیا ما غته دام وی چې را تیر شوی انویسټیشن چونکه حمد معیار د سیټي میئر دی او دا سیټي کې چې دی معیار دا غړي کپورا سره دا هغه داسې یو کوشش کړو مبینه چې معیار سټی ډیولپمنټل پند دا کې بیا انویسټیشن اغا من کړو چې بای ته کبل فرض معیار کې ډیولپمنټل پند واړی یا دا کې نو ته غړي کپورا پترو کې نو عاطف خان بیا بدی کې راو چې نه دا زما اختیار او زما ثواب دی نو دا کوم موقع پم من غواغ شند دا هغه موقع بو هدایت دا چې کوم فند مطلب دا چې امیر پرزن خان دغه ته تللی دی هلکی ته تللی دی تاسو څنګه چې مطلب دا
د دې خلکی خلکو سره زیاتی نه دي بالکل زه دا غړم چې بای چونګه د ریګ انصاف او د انصاف په نوم پارٹی جوړ شو او د میرټ چغوي او حسن بیا عاطف خان چونګه هغه متعلق دار هغه چې بای هغه ټوټلی په میرټ کار کوي کدا کدا کې وایلیشن شي کدا کدا کې هغه بلندر کړي کدا کدا کې هغه د قانون چې هغه لکه چکم لا دا هغه وایلیټ کړي نو بکار دي چې عاطف خان په احتساب شي ځکه چې دا پکار نه چې خپل پن دبل الکه کولای او بیا دې چې کدا کې ته بل ایم پی ته ریکوست کولې چې وي او دا فند دې پرې دا کولای کو کا یقینا مسلم شاه نو مې کاسته هغه کبیر فرض درخواست کړی نو هغه حق بجانب دی او پکار چې داغه جواب وکړي او داغه تسلی وکړي ځکه چې دا حق پیټه ورکړي او پکار چې د ټول خلکو دا راغوش ډېر مهرباني کاری صاحب ان شاء الله مختلف موضوعات باندې خبرو کړو وخت په وخت باندې موږ ان شاء الله تاسو راغواړو نور بلګو راغواړو دا موږ سره مدرسین صاحب چې هغه موږ نن انوایټ خپل افیس ته مردان ټي وي په شیشه موږ تاسو سره داغه چې کوم ایکسپرټیز وو کوم تجربه وا چونکې ډېر فعال جرنلسټ او مردان کې ماشاءالله د خپل جو هغه چې بار ادارو سره د ایکټیویټیز کې سرګرمو کې ایسالي ان شاء الله موږ به د مردان سو نسین صحافیان موږ وخت په وخت د خپل دفتر ته د انویټیشن ورکوو تاسو سره هغه چې کوم ایکسپرټیز دي کوم پولیټیکل حوالے سره یا سماجی حوالے سره دای کوم خیالات هم تاسو شریکو د دې دمه هدایت رحمان او تیلا او مزور حسین صاحب لور کې اجازه دلا پامن.